رضی الله تعالی عنہ زمانه دی یو هلک ډېر زیات عبادت ګزار. امام غزالی لیکلي دي په احیاء علوم الدین کې دومره عبادت ګزار و دا هلک چې حضرت عمر د عبادت ته پسخېده. صحابو به څونه عبادت کو، جومات ته چې به راغی بس ناست به. حضور پاک فرمایي زمارونو دا وګورئ چې جومات ته په وخت راځئ. چې کوم انسان جومات ته راغی او د په جومات کې ناسته وکړه په دې نیت چې بل مونځ به راځي او زه به مونځ کوم، دله به الله په دې ناسته د هغه مانځه اجر او ثواب ورکړي. مونږ خو په منډه را دام رکعت رانتلي اکثر دوه رانتلي، بس مړه یو رکعت خو م لاندې کړه، مونږ په دې خوشحاله یو. مانځله په وخت راځئ کښېنئ جومات کې، انتظار د بل مونځ کوئ. مازدیګر وختي رالی او ته انتظار وکړه د مازدیګر، دغه ټول ټیم د مازدیګر په مانځو لیکلی شو او مازدیګر مونځ یې کړو، کېناستې او تسبیح دې راواخېستې، د ماښام انتظار کې د مازدیګر نه ماښامه پورې چې څومره وخت دی دا ټول دله د ماښام په مانځه کې ولیکلی شو. دې هلک به دا چل کو مخکې به راغی او داسې په خشوع خضوع به یې مونځ کو په ژړا چې حضرت عمر به کتل چې دی هلک ته او د ځوانۍ عبادت ګورې د بوډاوالي په نسبت الله ته ډېر خوښ دی. د بوډاوالي هغه من الله قبلې خو د ځوانۍ هغه دغه وخت کې د انسان په زړه کې یو نشه پرته وي، دغه وخت کې د انسان د دنیا جت وي، دغه وخت کې د منډو او د کاروبار او د سیر و تفریح شیطان په ډېر غالب دی، هر څه پرېږدي والله دغه عبادت ډېر زیات الله ته مقبول دی. د ځوانۍ خیرات خدای ته ډېر قبول دی. نو دی به ناست و ژړل به مانځه نه پس، ماښام مونځ به وشو دی به کور ته نه دی به ناست و د ماښام د مانځه نه پس او خپل نفل به یې کول اوابین او بیا به ناست و الله ته به ژړل او غاړې ته به ناست و نه چا سره خبرې نه اترې نه امیرالمؤمنین چې به راغی هسې به یې وکتل جومات کې به ناست و په سترګو به یې اوښکې را روانې وي ژړل. حضرت عمر دوی چې دا هلک خو نوجوان هلک دی د عبادت ته زه پسخېږم، دومره ښایسته ښکلی عبادت په ښکلې کوئ، منډې به نه وهئ په عبادت کې، مزېدار عبادت لږ وکړئ خو ښکلې عبادت وکړئ. ژړل به الله ته او نوجوان او ښایسته خوبصورت هلک بیا چې د ماسخوتن مونځ بیا وکړه د مانځه نه پس په بیا جومات کې لږ ساعت په ناست و بیا به پاڅېد غلی غوندې. نو بیا یو پلار و او هغه بوډا پلار له به لاړه غله بیا چاپي کوله، د هغه خدمت به یې کوه چې هغه به یې ښه اوده که، د هغې نه پس به دا هلک سملاستی ده خپل بیبي له او خپل ځان له به وروسته ته د پلار خدمت به یې کوه. او ګورې د ما اوس تاسو ته هم زه وایم د مور او پلار چې دا کوم بوډاګان دي د دې خدمت وکړي، په ډېر اسانه جنت ګټلی کېږي. د چا پلار بوډا دی د چا مور بوډۍ ده، زه ځوان به هم کوې خو چې بوډاګان دي ستا خدمت ته محتاجه دي، قسم په خدای قسم مې راته وخوړ په دې ډېر په اسانه جنت ګټلی کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي راغی وی جهاد لازم، هغه وخت کې جهاد په دغه موقع باندې فرض عین نو. وی الکه والدان مور پلار دې شته؟ وی او د الله رسوله وی ففیهما فجاهد، زه د مور او پلار خدمت تو که دقه ستا جهاد دی. د مور او پلار په خدمت د جهاد ثواب چې کافر سره میدان کې ولاړ هغه الله پې دله هغه اجر او هغه ثواب درکوي. مور څه کوو که پلار څه کوو مړه، خو چې مور او پلار دله خدمت کوي نو مور او پلار د د خدمت نه پرېوتل په خدای بیا وایي استاد جي بابا مې نه جوړه دا واوته خدای پاک دې جوړ کړي. نه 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 جوړېږي نه، بس چې خدای پې خپل فضل وکړي، خدای پې خپل رحم وکړي. مطلب دا چې بس نه ملکه په مې مه وجنه، ورشه په دا مری ولا زور وکړه چې اړو قصه دې خلاصه چې خدای ظالم خدای پې خپل فضل وکړي جوړېږي نه. د جوړ دا مو وایه چې یو یاره سخت بیمارې ډاکټر وي نه جوړ دوه وکړي که خدای پاک راته بیا وګرځه، دی به بیا ستومانه دی چې بس زره خیرت ته لاړ شي. پلار او مور باندې مور دله غوجل غورځوي بس مور ده خو چې هغې نه غریبه پاتې شي په خدای کې ډوډۍ وله څوک ورکوي. دا مونږ ته پته هر څه نه خبر، تاسو هم در سره خبر یې خو زه بس ځان به پې شپېلي کو غږ به نه کوم. د پلار خدمت به یې کوو لا مړه ای نه پس به وده شو په دې لاره چې به دې جومات ته راته مسجد نبوي ته کور یې لږ بار او یا به واپس ته دقل تکلیف ښایسته او ښکلي یو جینۍ و په دې لک مینه وه، هغې وله ټیمونه نوټ کړي وو په لاره کې به ورته ولاړه وه، خو ده به بره نه کتل سر به یې ښکته کړی. دا د رسول الله مبارک صفت هم چې په لاره به ته سر ټیټ په یعنې سر مبارک به یې ځمکې ته ښکته کړی و حضور پاک به روان په چا مې نظر ونه لګي. نو ده به سر ښکته کړی و دغه جینۍ ته دغې ښځې ته د چته په ژوند کې نظر نه دی کړی او هغې به اواز هم پې کاو په دغه لار چې به کله ته دې جینۍ به پې اواز هم کاو هغې به کوشش کوو چې دا هلک ځان ته زه مایل کړم خو ده ورته چېرته نه دي کتلی
یو ځل په دغه لاره باندې ماسخوتن مونځ یې وکړو چې کله واپس ځي نو هغه جینۍ ورته اواز وکړو ته یا انسان یا هلکه ته انسان نه ته زړه نه لرې تا ته د اوازونه هم کوم ته لږ ما ته وګوره زه څنګه ښځه یم او واقعي دغه جینۍ ډېره زیاته خوبصورته وه هم په مدینه کې خوبصورته جینۍ وه ته زړه نه لرې ته څنګه انسان یې ته لږ ما ته هسې وګوره چې زه څنګه یم بس دغه وخت کې شیطاني سوچ دله راغی او هغه جینۍ ته یې داسې وکتل او ډېره زیاته خوبصورته وه او ډېره ښایسته وه او ورته وایي ګوره زه چې په دې ځم تا ته دقلته زه ولاړ یم چې ته راځې زه راته دقه ځای ولاړ او زما انتهایي بس زما ستا نه بغیر زندګي نه تېرېږي زما ډېر زیات خوښ او ما ته مو ګوره زه مالدار یم مال مې هم شته حسن مې هم شته او عزتدار کورنۍ سره مې تعلق هم دی داسې هم نه ده چې ګلې څه دم یم او یا څه زناکار او پلیت یم د دنیا خلک مې غواړي بس ته مې خوښ ما ته ته نه څنګه انسان بس د زړه کې شیطاني وسوسه راغله شیطان خوشته کړه شیطان خو ډېر لوی لوی خلک اړولی بس شیطان ورته خپه کېښود راټینګ یې کو پسې ختم لګېدلې ورپسې خو چې دا هغه جینۍ خبره واورېده او د هغې هغه شکل او د هغې هغه خبرو ته یې وکتل زنانو سره ګورې شریعت مسله وره زنانو سره پردو زنانو سره چې کله هم خبرې کوئ په سخته لهجه به کوئ او ښځه هم چې سړو سره خبرې کوي پردو سړو سره بعضې وخت د ضرورت خبره راشي نو په نرمه لهجه به خبرې نه کوي په سخته لهجه به کوي دا د شریعت وینا ټلیفون وکړه مثلا زنانه اوچت کړه ټلیفون او ورته وایي پلانکې کور شته نو دې به ورته دا به ورته خولې چینګی نه نرمې پستې خبرې به نه کوي چې د هغه تمه پیدا شي دا به ورته سختې خبرې کوي نشته دا د شریعت قانون یا ډاکټر له لاړه شي ښځه یا بل څه کاري وي نو دا به پرده کې ځي او دا به نرمې پستې خبرې نه کوي دا به سختې خبرې کوي چې د دغه ډاکټر صاحب یا د بل پړه کې څه غلط سوچ را نه شي شیطان سر خوړلی په دې میانځ کې پروت دی که نه زمونږ یو عالم لیکي چې که ښځه رابعه بصریه وي رابعه بصریه ډېره نیکه ښځه وه هغې په ټوله زندګۍ کې چې څومره خبرې به کولې د الله د قرآن شریف په آیت به یې کولې بس آیت به یې ویل د هغې نه خلکو ښه مطلب خپل اخېسته ډېره نیکه ښځه وه او په بزرګانو کې عبدالله ابن مبارک ډېر لوی بزرګ او ډېر لوی عالم تېر شوی وایي که په یو ځای کې عبدالله ابن مبارک او رابعه بصریه غوندې بزرګان کینی په یو ځای نو ګورې درېیم به پکې شیطان نه به کینی یو بل سره یو خلوت به نه کوي یوازې والي د ښځو د مکر نه به سړی ځان ساتي بس دا لږ ښه عبادت ګزار دی خو د دغه جینۍ خبرو پې اثر وکړو بس د ورته وکتل او کتو سره یو قدم واخیست هېڅ ګونه یې نوره ونه کړه خو یو قدم یې د هغې کور ته واخیست راځه ویې ته لږ یو کوټې مهرباني وکړه دې کور ته را دننه شه دوه خبرې به وکړو کور هېڅوک هم نشته یو ته یو به د یو قدم واخیست ورننه بوځم خو چې قدم یې سنګ واخیسته یو ایت وله مخې له راغی ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الرحمن تذکروا فاذا هم مبصرون د کوم انسان په زړه کې چې د خدای یره پرته ده چې د قیامت په ورځ به د الله سره میلاویږي شکر الحمدلله زمونږ د ټولو د ایمان دی چې د قیامت په ورځ به الله ته مخامخ کېږي د ایمان چې د چانې بیا کافر دا زمونږ ایمان خو د چا د ایمان ډېر ټیټ دی او ډېر مضبوط دی او د چا لږ کمزور لکه زه به یو مثال درکړم چې تاسو پرې پوه شئ چې کوم دی کې د آیا رښتیا مخکې دا شی چې راغلی و کورونا نو د کورونې په وخت کې چې د چا کور ته کورونا را دننه شوه د هر چا پړه کې یو سوچ پروت و چې بس راغله وړي به مې او چې چا به ټوخ نارې کړ بس زه تباه بر هسې بې څه مفتو کې که چا سوچ نه دی کړی او چا توجه نه ده ورکړی ته خدای ساتلی دی خو که د چا پړه کې دا یره راله چې بس وړي مې نو بس هغه وړی م دی دقسې د قیامت دا سوچ پړه کې راوستی ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان چې د شیطان سوچ وله راغی ذهن ته معنی خو خیر د طالبانو اوږده ده خو زه مختصره ته نو تذکرو او فورا د قیامت ورځ را مخکې کړي چې الله دا مې څه وکړل دا قدم خو چې ما د جنۍ طرف ته واخیست دا خو ولیکلی شو الله دا خو ته ولیده د دې نه خو ته پروردګاره خبر شوې پیدا و مبصرون بس نظر یې ولګېد دله نظر یې ولګېد دغه
هغه غافل و شیطان برباد که خو چې کله ورته د قیامت دا ورځ را یاده شوه د قیامت ورځ بس خو چې دا آیت ذهن ته راغی چې پروردګاره دا مې څه وکړل دا خو ولیکلي شو الله دا خو تا ته معلوم شو دا به ته ما ته د قیامت په ورځ یادې پروردګار دا عبادت مې که څه دپاره وکړو هر څه لړل یو بالټې پی یو بالټې پی چې یو قاشوغه موتیا دې پکې واچه رښتیا ووایي هغه ټول پی برباد کړي که نه کړي دا خو مالی بلا عبادتونه وکړه خدای ته جړاګانې مې وکړې دا خو مې پکې زهر ور واچول دارو خوره که نه د بلډ پرشر ټیک دی خو که لږه بدپریزي دې وکړه نو هغه بیا دې بېغمه کوي الله ما خو بلا دارو خوړل د نیکو اعمالو دا خو مې زهر وخوړل دا مې څه وکړل ګناه ته روان شو بیا پردی ښځې پسې مې قدم واخیست یا پروردګاره دا خو تا نوټ کړل د قیامت په ورځ به څه کېږي بس هلته بېهوشه را پرېوت ومقل څوک دې خبر نه شو بس یو الله خبر هغه جینۍ وې دا څه په جنجال ور سړی خو مړ شو بېهوشه جینۍ چغې هلته پلار یې په تمه دی چې زما زوی خو نن زما خدمت له را نغی هغه یو خوا ګرځي بل خوا ګرځي هغه جینۍ چې خلکو ته چغې کوي دلته څوک پروت دی او د څوک پته نشته چې دا څوک دی ځان یې ناغرضه که خلک رالل پلار یې راغی چې څنګه پلار یې راغی او چت یې که کور ته یې یوړو هوش کې راغی بچې څه چل درباندې خیر دی لکه بعد یو په انسان بیماري راشي څه تکلیف هغه زمانه کې چې کوم حکیم طبیب وي چې د هغې علاج دی لو کوم څه چل شوی دی بچې بس د بیا جړا راغله داسې سلګې ووالې او جړې وکړه بابا او دقه آیت یې وویې بابا دقسې په لاره باندې را روان وم او دا واقعیت وشو دا آیت مې رایاد شو زه به الله سره اوس څه جواب کوم د قیامت په ورځ به خپل رب سره سترګې سینګ لګوم ای رب ماله خو تا ډېر ښکلی وجود راکړه د هغې دا معنا ای رب ماله خو تا په زړه کې خپله مینه وراکړه زه خو به تا ته به مې جړېدم نو خدای د هغې دا کار مې وکړه دا بدپریزي مې وکړه ای ربه تا خو د ما په زړه کې خپل محبت اچولی و زه به جومات کې ناست وم یو خوا مې توجه نه و پروردګاره تا ته دا خو مقلب القلوب راړونکې ته تا راله خپل ځان ته اړولي تا راله ځان سره مینه پیدا کړې وه ربه دا مې څه وکړه پلار ورته تسلي ورکوله وی نه بابا قیامت په ورځ به زه خپل رب سره مخامخ کېږم ما ته به الله وایي پردی ښځې پسې ګواښ دې وکړه لاس دې واغېږي او بیا یې دا آیت ووې تا چې ما راته وختي ووې ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الرحمن تذكروا فاذا هم مبصرون دې وویو نو چغې وویلو بېهوشه پرېوته او ساتې ووته حالانکه الندم توبته حدیث کې راځي چې کوم انسان ستومانه شو به دا توبه ده چې دې وجړل په ګناه دا توبه ده لیکن هغه ذهن کې هغه شی د الله بس جړا وه ذهن کې هغه شی پرېوت چې دا ما څه وکړل خلک راغلي شپه وه خښې کړه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه بل ورته تپوس وکړه یاره دلته به هغه نوجوانه لږ ناست و او ډېر ښه شته عبادت به یې کوو د هغې عبادت ته خو به زه پسخېدم نشته وی صاحب خو مړ شوی دی نو وی بیا وی بس خو مړ دی جنازه هم شوې ده کفن دفن یې شوی دی زر حضرت عمر راغی وی یو بوډا بابا یې شته دی د هغه خدمت به یې کوو چې راغی پلار ته ورته وی هلکه وی خو دا چل شوی یقین وکړئ امام غزالي لیکلي دي صاحبه پلار حضرت عمر یې لاړ قبر تاسو زه ولې نه خبرولم ما به جنازه کې شرکت کړی ما به جنازه کړې وی د شپې جنازه و موږ ته تکلیف نه درکوو بس نیغ ورغی قبر له حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یې په قبر دا آیت وی چې دا وختي کم وی ولمن خاف مقام ربه جنتان چې د چا په زړه کې دا یری چې زه به الله ته مخامخ ودرېږم او ما سره به الله څه کوي ما سره به الله زما د عمل حساب کتاب کوي هغه له یو باغ نه باغونه د جنتونو به خدای پاک ورکوي د قبر په خوا کې ورته دا آیت حضرت عمر فاروق ولوست